دا بشر صاحب خبره زه د خپل کلي وړوکی غوندې خان یم د سر نه مې د او دا هر وخت تیاره ده او تیاره ده او تیاره ده دا هر وخت تیاره ده او تیاره ده او تیاره ده چې سپین او تور معلوم شي لږ راوځه دې رڼا ته مننه جي الرحمن الرحیم گران او محترم صدر محفل گران ملګری ساجد محمد شایق گران مهراندیش صاحب زما یار بلکې زما یاران محمد سعید صاحب غمگین مایاری صاحب شمشاد انگار صاحب ټولو شاعرانو ادیبانو مشرانو کشرانو السلام علیکم د ټول ناول خو قربانو ته ډېره مبارکي ښاغلي سعید تاواني ته او ښاغلي طیب زیرک ته او طیب زیرک خو زموږ ډېره ښه اضافه ښکاري په ادب کې ځکه چې سرود و شعر و سیاست کتاب و دین و هنر گوهر ہے ان کی گرا میں تمام یک دانہ الله دې لري او د داسې ملګرو اخلاص او مینه چې دا د خپل ژبې خپل قام دپاره په موږ ټولو لازمه ده چې موږ د خپل ژبې سره د خپل قام سره د خپل وطن سره د خپلو خلکو سره مینه وکړو او چې کوم خلک دا مینه کوي نو هغوی د زړه په زور کوي دا د هر چا په برخه نه رسیده نو ډېر شکر دی چې زموږ ډېر باشعوره ملګري موجود دي تاسو چې دا ټول ناست یې په مینه مینه مشاعره واورېده ډېر خوند یې وکړو او ډېره خوږه مشاعره وه قربانو ته ډېره مبارکي زه به درته هم څو شعرونه ووایم ځکه چې د بانګ وخت نږدې دی نو بیا به بانګ چې راشي بیا به هغسې پاتې نه شي ښه جي جوړ نه یم ملګرو اوس د ده ملګرتیا ته جوړ نه یم ملګرو اوس د ده هم ملګرتیا ته دا سوری کله وړاندې کله وروستو کله خواته جوړ نه یم ملګرو اوس د ده هم ملګرتیا ته دا سوری کله وړاندې کله وروستو کله خواته او دا هر وخت تیاره ده او تیاره ده او تیاره ده دا هر وخت تیاره ده او تیاره ده او تیاره ده چې سپین او تور معلوم شي لږ راوځه دې رڼا ته مننه جي او مین د پښتو ژبې مې دانه نیمه پیدا کړل مین د پښتو ژبې مې دانه نیمه پیدا کړل که ډېر وګرځېدم زه تر سمې او تر سواته مین د پښتو ژبې مې دانه نیمه پیدا کړل که ډېر وګرځېدم زه تر سمې او تر سواته او د سر نه مې د خان د جبر تاو نه دی وتلی دا بشر صاحب خبره زه د خپل کلي وړوکی غوندې خان یم د سر نه مې د خان د جبر تاو نه دی وتلی دا زړه مې نه پاکېږي د دې بر کلي ملا ته د سر نه مې د خان د جبر تاو نه دی وتلی دا زړه مې نه پاکېږي د دې بر کلي ملا ته څه شعرونه نور دي چې په قدمونو کې عمر له سرښکته یمه په قدمونو کې عمر له سرښکته یمه زه خپل وطن ته لکه زوی ورغاړې وته یمه په قدمونو کې عمر له سرښکته یمه زه خپل وطن ته لکه زوی ورغاړې وته یمه مننه جي او زما د پنجو نه دا خاوره شو کولی نه شي زما د پنجو نه دا خاوره شو کولی نه شي زه لکه ونه د دې خاورې نه راوته یم زما د پنجو نه دا خاوره شو کولی نه شي زه لکه ونه د دې خاورې نه راوته یم مننه جي او د ازادۍ څه تصور شته نه امکان کېدی شي د ازادۍ څه تصور شته نه امکان کېدی شي د دواړه خپو نه ستا د حسن دام کې نښتی یم مننه جي
د ازادۍ څه تصور شته نه امکان کېدی شي د دواړه خپو نه ستا د حسن دام کې نښتی یم مننه جي او د مینې زور دومره سیوا و چې لاهو یې کړمه د مینې زور دومره سیوا و چې لاهو یې کړمه خو د نفرت په سمندر راپورې وتی یم د مینې زور دومره سیوا و چې لاهو یې کړمه خو د نفرت په سمندر راپورې وتی یم او ګیله په سر سترګو درځم چې لږه ساه واخلمه ګیله په سر سترګو درځم چې لږه ساه واخلمه بس د روزګار په غم کې لږ شانې کېوتی یم او دغه د خلکو د نیتونو اور د ځان سوځوي دلدار صاحب دغه د خلکو د نیتونو اور د ځان سوځوي څوک خو دې ووایي چې زه ورته بدنیته یم دغه د خلکو د نیتونو اور د ځان سوځوي څوک خو دې ووایي چې زه ورته بدنیته یم او وخت د په خپله سنګینۍ باندې ما نه یروي وخت د په خپله سنګینۍ باندې ما نه یروي زه اباسین یم د غرونو نه راوتی یم وخت د په خپله سنګینۍ باندې ما نه یروي زه اباسین یم د غرونو نه راوتی یم